بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در رب کوم چې تاسو ټول په ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشاله آباد ساته. محترم څنګه تاسو معلومه ده چې نن یو کم 13 تاریخ د شعبان المعظم. حکومت پاکستان چې کوم مرکزی رؤیت هلال کمیټه و هغوی محترمو ناستي وو میاشتې لیدو ته ورسره څومره چې زونل کمیټیان وي په پېښور کې، مردانو کې، بنو کې، لکي مروت کې، دغه رنګې په کراچۍ کې، لاهور کې، یو ځای بل ځای دا ټول ناستي وو. خو ټولو مطابقه یو فیصله وکړله، ځکه چې میاشت د رمضان المبارکه پاکستان کې د یو زینم شهادت موصول نشو. لهذا پاکستان کې به لومبۍ روژه دا به د اتوار په ورځ باندې وي. په 2 مارچ او د اتوار په ورځ باندې به لومبۍ روژې د دې اعلان مولانا عبدالحبیر آزاد هغه موکو کم چې چیرمین د مرکزی رؤیت هلال کمیټې دی او دغه رنګې پېښور کې مفتی شهاب الدین پوپلزی صاحب هغوی م اعلان وکړو چې لومبۍ روژه دا به په 2 مارچ د اتوار په ورځ دا به وي. کوشش وکړئ ملګرو چې دا کوم ویډیو پیغام دی دا مخکې تاسو شیر کړئ، هغه حل کړئ چې هغوی ته له اوسه ور پته شته نه چې سبا روژه ده او کو سبا بوزه ده، نو دا پیغام به هغوی هم اوري. الله پاک مو خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.